درې واتساپ به تاسو یو موبایل کې څرنګه استعمالوه مکمل تفصیل سره مو پوهوم. ډېر کسان کمنټونه کوي ما ورباندې ویډیو جوړه کړې وه خو بیا هم کسان ورباندې پوره پوه نه دي شوي. اوس بار بار دا پوښتنه بیا کوي چې موږ خو څه دریم واتساپ جوړ کړو هغه به بیا استعمالوون څنګه. اخم خبره پکې دا دی طریقه درته ښیم ګور ورته. یو خو واتساپ بزنس شو صحیح شوله، یو بل نارمل واتساپ شو. اوس د نارمل واتساپ کې ملګرو تاسو بل یو پلمبر باندې واتساپ جوړولی شو. جوړوو به څنګه هغه به بیا تاسو استعمالوو څنګه طریقه درته ښیم ګور ورته. حاجی ملګرو ګورو ورته سټیپ بای سټیپ زه اوس تاسو پوهې کړم. د موبایل مه ځکه روښلی ډېر کسان پوهېږي نارمل. تاسو به لاړ شو واتساپ بزنس نه دا بل واتساپ چې کوم وي د هغه به تاسو کولاو. دا تاسو کولاو کو پاسه ګوټ کې 3 ډوټې درکړي په دې به کلیک واخلو. لاندې تاسو ته آپشن راغلو سیټینګ په دې به کلیک ته په دې کلیک د پاسه ګوټ کې کسې جمع والا نشان دی. بیا په دې باندې تاسو کلیک کو چې کلیک مو واخیسته لاندې تاسو والا لمبر ورسره لیکلي ایډ اکاونټ تاسو څه وکړو په د ایډ اکاونټ باندې به کلیک واخلو. چې په دې باندې تاسو کلیک واخیستو تاسو څنګه نوی واتساپ جوړوه دغه کیسه انټرفیس به راشي. ایګري د کنټینیو باندې به تاسو کلیک تاسو نه به دا لمبر وغواړي. لمبر به تاسو ورته یو ویر کړو لمبر مو ورکړو آپشن یې درکړی دی نیکسټ په دا نیکسټ باندې به تاسو کلیک واخلو. چې کله نیکسټ باندې تاسو کلیک واخیستو دې کې تاسو ته چې یاره دیس از لمبر کریکټ دی صحیح دی که نه دی صحیح تاسو به یس باندې کلیک او صحیح دی. کلیک واخیستو تاسو د لمبر ته به یو کوډ لاړ شي هغه کوډ به دې کې تاسو ورته ویر کو صحیح شوله. چې کله تاسو ورته کوډ ویر کو زه ورته اوس کوډ ورکوم. کوډ مو ورته ویر کو دا به اوس ویریفای شي. کسې ویریفای شو دې کې تاسو ته هېڅ یاره تاسو ورته نوم ویر کو نوم ورته سالیډ کو تاسو فار ایگزامپل زه به ورته د نوم ویر کړم. نیکسټ باندې به تاسو کلیک واخلو تاسو واتساپ یې متې کریکټ سي جوړ شي. دا کسې دې کې اوس تاسو ته که تاسو پاس کی ورته ورکو هغه ورکو که نه ورکو سکیپ یې کو دا مو سکیپ کو که نه دا به سکیپ کو هر شی موله ور داسې به واتساپ راوځي دا به لغنتې اوس لوډینګ وکړي. ګور ورته سټیپ بای سټیپ زه تاسو ته وښیم. دا وګورو تاسو والا واتساپ چې کوم دی دا هغه جوړ شو صحیح شو. دا اوس موله نوی واتساپ کولاو شو. چې کله تاسو مثال کې بیا استعمالوو که نه نو تاسو به بیا استعمالوو څنګه هم خبره ده همدې واتساپ ته به راشو دغه تاسو والا نوی واتساپ کولاو دی صحیح. زه به که نوی یو ته میسیج وکړم څه ورکړي ما والا نوم راشي بیا پته ولګېږي که نه بیا به ورباندې تاسو پوه شو. دا اوس ما والا اوس نوی واتساپ کولاو شو. دا اوس وګورو ما والا نوی واتساپ کولاو شو صحیح شوله. دا اوس مو زه کوم جوړ کړو تاسو کله استعمالوه بیا باندې 3 ډاټ ته راسو دې کې به تاسو ته درکړی وي کسې سویچ اکاونټ په دې باندې تاسو کلیک خلو چې کلیک خلو کوم تاسو والا بل واتساپ یې هغه به درته راوځي. دا اوس وګورو بل راووتو کسې لیدلی شي ته که تاسو سیټینګ نړوو خو هم راولی شو 3 ډاټ باندې کلیک کو په سیټینګ کلیک کوم هغه جمع نشان باندې کلیک کوو هر دوه اکاونټونه تاسو ته لاندې راوځي کوم یې سلیکټ کو سلیکټ کو. دا آپشن په بزنس کې نشته دی ګوره صحیح. ډېرو زیاتو کسانو پوښتنه کوله ځکه مکمله تفصیل سره ویډیو جوړه کړه. امید لرم ویډیو به مو خوښه شي. د خپلو ملګرو سره شیر کړو. نو ویډیو دپاره فالو کړو چې چېرته خوشحاله اوسو. د لوی الله په امان.